زمات تاسو ته دغه خواسته چې الله او رسول ته وګورئ د الله په خاطر د پیغمبر په خاطر دا ټولې پاټې پرېږدي دغه دیارلس څوارلس دغه ټول پرېږدي مونږ غریبو سره مونږ محنت کشو سره مونږ جزانو سره راوځئ او انشاءالله تعالی که الله ته منظور د دې ټولو نه په رضا نه په زور به یې اخلم سړیا دا خوله به ورته ماتوم دا خپل حق به اخلم اوله به د هغې پورې په آرام نه کېنم چې تر څو پورې مې تاسو نه چې کوم دی دا خپل حق اخیستې دي مهرباني وکړئ او عوامي ورکر پاټۍ سره سبا کغیرې که الله ته منظوري نو یو لس بجې به مونږ دا خوړ نه راروانېږو د دغه کې به جلسه کوو د راډیو مخې ته مونږ سره په دې کې شمولیت وکړئ دا تاسو سره مونږ سره یو ځای شئ دا یوازې زما جنګ نه دی دا یوازې د یو پاټۍ جنګ نه دی دا ټول د غریب مخلوق او د دې غریب محنتکشو جنګ دی مهرباني به ستاسو السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو مینهوالو ته سلامونه دا وخت مونږ سره عوامي ورکر پاټۍ د ضلع صدر موجود دی د تحصیل صدر موجود دی کونسلر صاحب هم دی دا ټول موجود دی او دی درد لري غم لري د قوم په دی اوړو په دی بحران باندې نو دی سبا کې خیری سو احتجاجي مظاهره کول غواړي خانزاده کاکا او دا ټول موجود دی نو دی د دې باره کې خبرې کوي خو زه یو خبره کوم چې دا صرف د دې ذمہواري نه ده دا پکا ده چې مسلم لیکیان هم راوځي پی ټی آی والا هم راوځي تحریک انصاف والا جماعت اسلامي والا هم راوځي جمعیت والا هم راوځي پیپل والا دا ټول ذمہواري ده چې دا خود سخته کوم بحران جوړ شوی دی ما نن یو پروګرام کته نو 351 روزه اوړه چې کوم دی نو په کے پی کے کې موجود دي نو دا څه شول افغانستان ته دا سمګلنګ څوک کوي دا اوړه چا پټ کړي دي دا یو سوالیه نشان دی نو مونږ دی ته وایو چې خدای ته وګورئ او رسول ته وګورئ په دې اوړو باندې سیاست مه کوئ دا خلک ولې تباه کوئ نو دا خو دی چې کوم دی نو کوم غم لري درد لري عوامي ورکر پټۍ نو دی څه وایي راځئ دی سره خبرې کوو بدبرکه جاني زو سودر کا بند نہ کھاؤ گورا کولا بند کا کنت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیرو زیاتو ګرانو او ریدونکو مرګرو د عوامي ورکر پټۍ کارکونانو او مونږ به سبا کې خیری د ټوپۍ په بازار کې یو پر امن ریلوی وباسو د مهنګای خلاف د دغه ظالمانو خلاف د مهنګای خلاف او زمونږ خویندې میندې سهار مال سهار سلور بجې د پټاکړې په لارې کې چې کوم ولاړی ماشومان ورسره په غېږو کې جاړي اغې ته وړه نه میلاویږي مونږ دا خبره کوو چې زموږ په ملک کې کم عذاب دلته راغلی دی بارانونه ډیر دي غله ډیره ده انشاءالله هر څه برابر دي او دې ظالمانو خلکو د موجوده حکومت هم د مونږ مطالبه کوو چې ولې تاسو دا ظلمونه کوئ د خلکو باندې دا آرې او د دې دا وینې سکي انشاءالله مونږ به سبا کې خیری پر امن د ټوپۍ په بازار کې ریلوی وباسو د سبا کې خیری سره دا وایي سبا کې خیری 10 بجې انشاءالله شروع راز دی دا سبا کې خیری د ناصافای وګړي د غاړې د خور د طرف د مزمو ریلوی او دې میلې سره به موږ خپل پوره من احتجاج کوو او بیا به ان شاء الله ختمیږي ان شاء الله تعالی کې خیر تاسو بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دې وخت کې زه په ټوپۍ کې تحصیل زموږ د عوامي ورکر پټۍ تحصیل د طرف نه زه تاسو سره په احتجاج باندې دا چې کوم مصنوعي کیلت جوړ شوی دی زموږ په ضلع صوابۍ کې بلکې خیبر پختونخوا کې نو عوامو ته اپیل دی چې عوامي ورکر پارټي دا د محنتکشو پارټي ده او دې چې کوم دی دا یولس واړه پټۍ چې ټاله شوي دي دا چې کوم دی د خپلو مفادو دپاره بلکې دې کې د عوامو مفادو دپاره یو پارټي هم نشته نو زمونږ پارټي چې کوم ده عوامي ورکر پارټي دا د محنتکشو پارټي ده ټولو ته د ټولو په خدمت کې د عوامو په خدمت کې اپیل دی چې ټول راپاسي سبا خیر د شروع ورځ ده د بود ورځ ده انشاءالله تعالی 12 بجې به چې کوم دی زمونږ احتجاج پر ټوپۍ بازار کې ریکارډ کوو انشاءالله ها ممبر صاحب وایا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما خو سبا کې خیری د ټولو د ټولو پارټیانو والا ته دا یو دغه دی چې ټول سبا کې خیر راوځي دا اخر چې موږ نه راوځو نو اوس نه راوځو کله به راوځو دا په نه راوتو نه راوتو دا کسې خاموشۍ کې دا په موږ باندې دا ریټ دومره های لیول شو چې 3000 نه پاسه تروړه شل سیری ورسېده دا صرف د تروړې خبره نه ده دا ورسره غوړي دال چینی دی غریبو زمونږ د غریبو خلکو دی چې کوم دی دا زندگی په اور سکور کړه نو زه سبا کې خیر ټولو ته دا دغه کوم چې سبا کې خیر ټول راوځي 10 بجې زمونږ په ټوپۍ بازار کې به احتجاجي او ټولو پاټو والا ته زما دا دغه چې راوځي دا
سیاست پری دی دا سیاست پری دی په دې سیاست کولو کې خپل مفادو کې تاسو د غریبانو دا جون اور سکور کو نو دی جولای ته وګورئ دا رته زما یو مینت ته سوال لې چې سبا کې خیر ټول راوځي او دې غریبانو په حق کې راوځي دا کم پاټو والے چې دا ټول سرمایه‌دار خلک ته مالدار خلک ته هغه غریبی سپی جانی هغه ګرمي او یخنی سپی جانی دا خو چې تیریږي په غریب باندې تیریږي زما ټول ته سبا کې خیر زمنګ دی غریب عوام ټول ته دا زما خواست ته چې سبا کې خیر راوځي لس بجې موږ سره خبر پور دغه کوي او ټول براوځي ان شاء الله والسلام بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مخکې زه د رضای به شکریا ادا کوم چې په دې پروګرام کې موږ سره شرکت وکړو زموږ د خیالاتو اظهار هوري زما رونو یو شعر دی وي د وړو وړو خدایانو د خدا بنده کم لوی خدایه زه به چا چاته سجده کم دا ټول ظلم او ستم موږ سره د دې ټولو پاټو دی که هغه په مرکز کې دیارلس پاټۍ ناستې دي هغه مو که هغه موږ سره په صوبه کې د پی ټی آی پارټي دی هغه مو دا اوړه موږ سره کم نه دي دا اوړه موږ سره پنا نه دي موږ سره غنمو په غټ مقدار کې دي موږ سره هر یو شی شته دی خو د حکومت دا مصنوعي مهنګۍ په خلکو جوړه کړله چېره د حکومت له زور ورکړي په دا مرکز والا وای چې تحصیل له زور د صوبې له زور ورکړي د صوبې والا وای چې تحصیل مرکز له دې زور ورکړي د خپل مفادو دپاره یې په موږ غریبانانو باندې چې کم دی نو گرانی را وستې ده او داسې گرانی ده چې قسم په خدای چې زنانه ګرځي زنانه ګرځي هغې خپل ځانونه خپل زناګانو ته تیار شوي په دې بازار کې موږ ګورو د وړو د لاسه د وړو مهنګایي به څه ووه موږ به دې کې د ګیس د لوډ شیټنګ څه ووه د بجلی به لوډ شیټنګ به څه ووه د وړو د لوډ شیټنګ به څه ووه خلک لګیا دي روره ډاکې کېږي ظلمونه کېږي شوکې کېږي صرف په دې وجه باندې کېږي چې خلکو له د خوراک دپاره څه نشته په نیمه ګېډه باندې ګرځي ډوډۍ خوراک قسم په خدای داسې ګران شوي دي لکه د ستن نه چې کوم دی اوښ نن باسي په ستن په سوري کې خلک به څه کوي وروره جړه ده پریاد دی زاري ده څوکې اوري نه د موږ هغه خلک لیډران جوړ کړي دي هغه خلک موږ سملو ته لیږلي دي چې هغه یا ټیکه داران دي یا غټ صنعتکار دي یا بزنسمینان دي هغې د غریب د کور نه څه خبر دی چې ډوډۍ په څو باندې کېږي او دا ډوډۍ چېرته نه پیدا کېږي تاسو چېرته لیدلي دي چې د یو ام پي اے د یو ایم این اے یا د یو ناظم یا د یو بل غټ سړي زوی لور ښځه هغه چېرته ټرک ته ودرېدلې چې هغه له چا وړه ورکړي د هغه موږ غریبانان یو زموږ نه پاره اسره شته نه لار نشته یو الله مؤثره ده خدای او رسول ته وګورئ موږ سره په دې احتجاج کې